سلامونه اونې کې هیله ټول هیلث کیر پرووایډرز ته نن مې لازمه وګڼله چې که چېرته د انوریزم په حق باندې یو څه معلومات تاسو ته درکړم، کېدای شي ګټور تمام شي او تاسو ترې استفاده وکړئ. اول باید دا وپېژنو چې انوریزم وای څه ته. اصلا انوریزم تعریف په دې ډول سره، یو عمومي او جنرال تعریف په دې ډول سره کوو چې د یو رګ توسو یا ډایلټیشن یا په هغې کې یو بلجنګ منځته راتلل دي، چې دا یو غیر نورمال بلجنګ یا ډایلټیشن دی، توسو ده چې د نورمال لیمټ نه هغه د رګ داخلي ساحه زیاتیږي، یعنی کوم قطر چې د رګ نورمال دی د هغې نه دا زیاتیږي. نو څنګه به پوهیږو چې یو رګ په کوم ترتیب سره توسو کړی دا یا غټ شوی دی؟ بهتره ده که دا تعریف په داسې یو جمله کې راټول کړو چې وویلی شو چې دغه که چېرته د رګ توسو د نورمال حالت د پراګزیمل برخې نه، کومه چې نورماله برخه ده، که چېرته د هغې نه داسې یو نیم چند دغه توسو زیاته شوی وه، دا یو کانسنټریشن دی یا یو تشویش د دې موجود دی چې دا حالت یو انوریزم کېدی شي. نو د دې په خاطر باندې چې څنګه وګورو کومه ساحه په کومه ساحو کې قطر څومره دی، مثال خبره زیات انوریزمونه په هر ځای کې منځته راتللی شي، مخصوصا انوریزم چې دی دا اصلا آرټیریل ډیزیز دی، یعنی د شرایونو ناروغي ده، خو کېدای شي چې په بعضو خلکو کې دا په ورید کې یا وینس کې هم پیدا شي. دا اصلا د دغه درې واړو طبقو د رګ چې هغه ټونیکا انټیما ده، میډیا ده او ایڈوانټیشیا ده، یعنی دا درې واړه لیئرز یا درې واړه برخې چې دي دا یو ضعف او کمزوري پکې منځته راځي او دا توسو کوي، دا زیاتیږي، دا غټیږي. په دغه اصلا هغه اصلي علت چې کوم دی، اصلي پرایمري کاز چې دی، دی په هغه مریضانو کې دا ډیر منځته راځي چې هغه کنجنیټلی په کروموزوملی د دیو رګونه کمزوري، د دیو دغه مخصوصا تونیکا میډیا برخه ډیره ضعیف او کمزوري، نو په دیو کې ډیر په اسانۍ ډایلټیشن منځته راځي. نو اصلا کروموزوملی رګونه کمزوري او ضعیف دي، نو لاغې نو وروسته هغه سیکنډری کازز چې دي، مثال خبره هغه خلک چې هیوی سموکرز دي، په یو کتاب کې داسې لیکل کیږي چې هغه خلک چې مثال خبره کته او سل سیګریټ اسکلی وي، دا د یو چا نظر په یو کتاب کې لیکلو، نو دیو کې دا ریسک شته دی چې انوریزم په دې کې واقع شي. نو اصل خبره دا ده سموکینګ، هایپر ټینشن، هغه خلک چې فشار یې همیشه ډیر لوړی، او هغه خلک چې هایپر لیپیډیمیا لري یا د وینې هغه غوړ ډیر زیات لوړ وي، دا سیکنډری کازز دي. په دغه خلکو کې دا منځ ته راتلی شي، کېدای شي د ټروما د وجې نه هم منځ ته راشي، رګ کمزورې شو او ډایلټیشن منځ ته راوړي. نو ما دغه اصلي هغه عمده او پرایمري کاز چې رګونه کمزوري کنجنیټلی هم د سی راځي او کروموزوملی یو ډیفیکټ موجودی، اوس د دې لپاره چې دغه رګونه په کوم ساحو کې زیات راځي، مثلا د ابډامین ورټا ده، د دې په انفرا رینل ساحه کې زیات انوریزم وکړي، دا په هر نقطه کې واقع دي شي، مثلا کې دي شي په برین انوریزم، ټول هغه رګونه چې مثلا مغز ته وینه ورکوي هغه کد انټیر سرکولیشن دی یا د پاسیو سرکولیشن دی، د دې ډایلټیشن دا خپل نورمال حد نه چې زیات شي یو انوریزم منځ راوړي، بیا په مریض کې اراز علائم ورکوي، او یا ابډام ورټا ده، یا د زړه رګونه دي چې مثال خبره کرونری ارټریز دي او هغه انوریزم ورکوي، نو دا هم بیا ټولې خطرناک دي. مثلا کچرته په مغز کې کوم رګ دغه شي انوریزم ورکي او هغه رپچر ورکي، پس ل رپچر نه سلی ریش ساته وخت لري، دا یو میډیکل ایمرجنسي ده، مریض باید ډیر زر یو هیلت کیر ته وړل شي، یا مریض په یو شفاخانه یا هر ځای داسې ځای چې د صحت په بخش کې هغه کول شي دغه مرزونه یا دغه سناروغي کنټرولول شي، نو هغه ډیر زر د مریض د مرګ سبب کیږي په سلی ریش ساتونه کې، دا یو خبره. یا مثال خبره که د زړه داسې انوریزمونه، نو دا هم د مریض په مرګ باندې تمامېدل شي، او کچرته په داس یو پریفرل نقطه کې محیطي ساحه کې چې یا فیمورل دی یا پاپلیټ هیلارټری دی، دا هم خطرناک دی، خو دومره خطرناک نه دی لکه سیربرل آرټری چې کچرته نوریزم ورکي او رپچر ورکي، یا د زړه کوم کورونری آرټری رپچر ورکي. نو کدی کې پاپلیټ هیلارټری یا فیمورل آرټری رپچر ورکي خطر دی، ولې دومره په اندازې خطر زیات نه دی، کولای شي چې مریض تر یو لوړې ساحې پورې لری ساحې پورې ورسول شي او د دې کې مدت لګي. کچرته ابډامین ورټا رپچر ورکي،
دا بیا لك نسبتا نور پریپرال ارټریز ته دا لک زیات خطرناک پدې دی چې دا یو غټ رګ دی او د دې نه زیاته خون ریزي د لاسه مریض مونږ زر د لاسه ورکولې شو تلف کیږي. اوس انوریزم په خپل کوم اراز علائم نه لري، د سې چې یو مریض انوریزم ولري کوم اراز علائم خاص د سې نه لري چې مونږ ور باندې پیښو، هغه وخت کې اراز علائم په ناڅاپي ډول را پیدا کیږي کله چې رپچر منځ راشي، دا رګ وشړيږي. یعنی دا یو خاص حد لري، تر هغه حد پورې انوریزم کولای شي چې دا وینه کنټرول کړي، دا هغه نروسته بیا رپچر کوي. نو دغه رپچر نروسته اراز علائم دي چې کېدای شي کو د ابډامینل ورټا په ساحه کې، حتی مریض کېدای شي ډیر سخت شدید د خېټې د درد نه شاکی شي او ډیر زیات شکایتو کې، او په عین وخت یو شدید سردردي ورته هم پیدا کیږي، ځکه چې بره مخص ته وینه نزي، وینه په ډیر اندازه ځای کیږي او نور الکترولایټس او ټول مایعات ارڅ ځای کیږي ور سره. نو دا هغه وخت کې اراز علائم منځ راځي چې امریکایانو خبرې از ټو لیټ، ډیر نا وخت یور باندې. اوس کچرته وګورو چې ابډامینل ارټا کې مخصوصا په پراگزیمال برخه کې کته شو وګورو، دا تخته باندې یو رسم تاسو ته کوم. مثلا ابډامینل ارټا دا غټولې ابډامینل ارټا دا نارملی ابډامینل ارټا لپورته نه وسعت زیات دی، تر څو چې خکته یا ډیسټل نقطو ته راځي هغه قطر کمیږي، یعنی دا ابډامینل ارټا هغه کیږي ټپر کیږي کمیږي. په پراگزیمال برخه کې که چرته مونږه ابډامینل ارټا مونږه اندازه کو، پراگزیمال برخه هماغه برخه ده مخکې دنه چې د برانچونه شروع شي د ابډامینل ارټا، مثلا سیلیک ترنک د ابډامینل ارټا لومړنی برانچ دی، لدینه به مونږه مخکې، یعنی د مخکې د نفس سیلیک ترنک شروع شي، د ساحه کې به مونږ د دې اندازه اخلو. نو په دغه خاطر باندې چې دغه وګورو چې آیا دا په څومره اندازه کې ده. خلاص سیبان ابډامینل ارټا دا اوسې په دې ډول مې رسم کړل چې مونږ ته دا انډرستانډینګ یا د افهام او تفهیم لږ اسان شي. د دې لومړنۍ برانچ دی د سیلیک ترنک یا سیلیک اکسس په نام سره یادېږي. دویم برانچ چې دی هغه د سپیر میزنټریک آرټری په نام سره یادېږي، وروسته له هغې نه رینل آرټریز منشا اخلي، او بیا انټیریرلی ساحه کې انفیریر میزنټریک آرټری دی یا IMA انفیریر میزنټریک آرټری دغه SMA دی، او سیلیک ترنک یا سیلیک اکسس دا رینل آرټریز دی. ها په دغه نقطه کې مونږه په پراگزیمال ابډامینل ارټا کې مونږ ویو چې نارملی ګرچنده د هر انسان هغه قد او قامت او هیکل د وجود سره فرق کوي، خو په نورمالو خلکو کې چې مثال خبره ډیر لوړم نه دي یا ډیر ټیټ نه دي، میانه قد خلک دي او د باډي سټراکچر میانه ده، په هغه خلکو کې ابډامینل ارټا په پراگزیمال برخه کې د سیلیک ترنک نه مخ کې باید 3 سانتی متر نه د دې قطر زیات نه، یا 3 سانتی متر یا له درو نه کمی، دا یو نورمال حالت دی. نو کچرتا مخکې مول کې یو نیم چند د پراگزیمال برخې نه دا اندازه زیات شي، نو دا د انوریزم یو تشویش دی په دې حالت کې. مثال خبره پراگزیمال برخه دلته وا او دا ساحه پرسیدلې ده، یا دا ساحه کې یو پرسوب منځ راغلې ده، مخکې د ان چې سلیکټر ته نږدې شي د دې دا پراگزیمال برخه ده. په دې ساحه کې که په دې ساحه کې دا 3 سانتی متر ای، نو که دغه ساحه موږ ورو د دې یو نیم چند به ډاکټر سیبانو کچرته دا، نو د 3 نیم چې دی یو نیم دی، 3 جمع یو نیم 0.15 سانتی متر، دا یو کانفرم انوریزم دی. یعنی دا موږ ته کانفرمیشن راکې دا فارمول چې د پراگزیمال برخې یو نیم چند چې مخکې ساحه غټه و، دا یو کانفرم یو ثابت شوی او تشخیص تاسو په خوسته شي چې دا یو انوریزم دی. کله هر هغه څه چې د 3 سانتی متر نه زیات شو دا د انوریزم په نوم سره، کې دې شي دا 4 سانتی متر 3.15 دا یو انوریزم حالت دی. خو یو کوېسچن مارک یو سوالیه دلته پرته ده چې آیا دا دی کنه دی، په دې خاطر چې کنفرم شي نو به تر ده چې پراگزیمال جمع یا هغه یو نیم چند دغه بلی برخه، یعنی دا خو تیار 3 وو، دا چې نیم کې 3 سانتی متر باید دی، دا غي نیم یو نیم سانتی متر، نو یو نیم جمع 3 سلور نیم سانتی متر، دا سلور نیم سانتی متر چې دا یو کانفرم انوریزم دی.
لدينا وروست مخصوصا زمونږ استاذو زیات انوریزمونه په ابډامینل برخه کې ډاکټر صاحبانو په دې ساحه کې راځي، انفرا رینل برخه کې منځ ته راځي. ښه، پراکسیمل برخه کله 3 سانتي متر نه زیاته شوله انوریزم دی ابډامینل ورته. مید برخه، مید هغه برخه ده ډاکټر صاحبانو چې له اس ام ان وروسته ساحه ده. په دې ساحه کې دا ساحه د مید برخه په نامه سره یادیږي. دغه مید برخه که چرته د 2 سانتي متر نه زیاتې دا د انوریزم په نامه سره یادیږي. ډیستل برخه مخکې دی نه چې دا په کامن ایلیاکس باندې بدل شي. ډیستل ابډامین ورټا ده د بلبس په ایریا کې، که چرته په دې ساحه کې مونږه ابډامین ورټا میجر کو یا اندازه کو، که دا نارمل اندازه ده دی چې دا 1.15 ده تر 1.8 پورې دا په نورمالو کې راځي، مشکل نشته دی، انوریزم په نامه سره نه یادیږي. خو یو عدد ثابت عدد د دې لپاره 1.15 دی. لدينا بیا وروسته همداسې نور لکه ایلیاک آرټریز چې دي دا 1 سانتي متر دی، او همداسې چې څومره مخکې ځي هغه قطرې کمیږي، ټیپر کیږي. نو په هماغې اساس باندې مونږه دا ویلی شو چې د پراکسیمل برخه کې اندازه اخلو، او د ډیسټل یا د نږدې برخې مونږه دا اندازه اخیستلی شو چې آیا انوریزم موجود دی او که نه دی موجود. اوس انوریزم اصلا په څو ټایپو دی، په څو قسمه دی، دا به زه تاسو سره په یو تصویر کې زه دا شریکمه چې څه رقم. ښه، یو خبره بخنه غواړم چې هیر مې شوله. دغه مخکې مو ویلي چې ابډامینل ایورتا که په چرته په پراکسیمل برخه کې مونږ ویل چې 3 سانتي متر پورې تقریبا نورمال دی، خو له 3 نه زیاتېږي دا مونږه د انوریزم په نامه سره. که چرته 5 سانتي متر شي دا ډاکټر صاحبانو یو میډیکل ایمرجنسي ده، دا یو میډیکل ایمرجنسي ده. خو که چرته 5 سانتي متر ته دا قطر ورسیږي، دا داسې یو حالت دی چې دا رپچر کوي. په دې حالت کې دا یو رپچر ورکوي. نو کوشش وکړئ که چرته داسې یو مریض موږ ولرو، اول خو مریض باید فالو اپ شي، او دا هغه سیکنډري کوم علت چې و هغه باید پیدا شي. آیا مریض هیوي سموکر دی؟ آیا مریض هایپرټینشن لري او کنټرول نه بار دی یا دوا صحیح نه خوري؟ آیا مریض د کولیسترول کوم مشکل لري؟ آیا مریض کومه ټروما لیدلې ده؟ باید علت پیدا شي، هغه سیکنډري علت، او له هغې نه وروسته دا فالو اپ شي. دې باندې به مونږ او تاسو ګورو چې هر څو میاشتې بعد به دا مریض مونږ معاینه کوو چې آیا دغه هغه خو قطر خو د ایورتا زیات شوی نه دی. مثال خبره که چرته دا 5 سانتي متره وي، دا باید فالو اپ شي هر 3 میاشتو کې. یو مریض راوغواړی او وی ګوري چې آیا زیات شوی خو نه دی قطر. مریض په فاستینګ حالت کې راوغواړی چې کوم شادو یا کوم خیال په منځ کې ورنه کی، تر څو تاسو په اسانۍ سره هغه ساحه وکتلی شئ چې د پراکسیمل برخه کې آیا دا خو انوریزم دی یا نه دی، مخ په وړاندې ځي، ولاړ دی، راز علائم یې وګورئ چې څنګه دي. مریض هغه سیکنډري کوم کازز یا هغه چې و اسباب چې و هغه کنټرول کوي، او وګورئ چې مخکې لاړ نه شي. که چرته بیا 5 سانتي متر دی دا رپچر کوي، له دې نه چې مخکې 5 سانتي متر ته ورسیږي باید ریپیر شي، یا د سټینډ په شکل باندې، یا یو بل رګ راغستل کیږي او په دې ځای کې ایښودل کیږي. مقصد یو ریپیر باید وشي. د دې اوس دغه 3 ټایپ دي. دغه ټایپونه زه تاسو ته ښایم په یو تصویر کې، کېدای شي زموږ استاذ هغه اسانه کړي. زه تاسو سره دا سکرین شیر کوم، کېدای شي دا زموږ دغه بعضې تصویران دي، دا زموږ کار لږ اسان کړي. دغه ډاکټر صاحبانو که تاسو وګورئ، یو 3 نوې د انوریزم دي چې دغه د سکولر یا اوټ پاوچینګ په نامه سره یادیږي، چې یو طرف د ایورتا بیرون خواته راوځي، یا د رګ هر رګ چې دی دا یو طرف ته طرف داسې بلجنګ کوي، بډنګ غوندې کوي په دې ترتیب سره، او بل طرف یې درست وي. بل د فوسی فارم په نامه سره یادیږي، چې په دواړو طرفونو ته انټیریرلی پوسټیریرلی ټول یو رقم پرسوب منځ راځي، یا ډایلیټیشن منځ راځي، او یو انلارجمنت دی، اب نارمل ډایلیټیشن په دې رګ کې، هغه مخصوصا په شرایینو کې زیات منځ راځي، خو په ورید کې هم کېدای شي. نو دا یو ابډامی ورټا ده، او په دې ترتیب باندې موږ ګورو دا فوسی فارم په شکل سره دی، چې دواړه خواو ته په مساوي ډول سره ډایلیټیشن منځ راځي. بلې هم د ډایزکشن انوریزم په نامه سره یادیږي، چې دې کې که تاسو وګورئ رګ په خپله هغه انټیما برخه غوڅیږي، او وینه مخ د دې په یوست چې په درست شکل په مغه اصلي رګ کې لاړه شي، ځان ته خپل یو بل لومین جوړي. ټولې خطرناک دي،
خو سک ډایزکشن انوریزم خطر په دې کې ډیر زیات ده چې دا ټول رکش کوي تر اخره پورې او خطر هم دا منځ ته راوړي چې خونریزم ډیر زیات ور کوي او ډیر یو شدید خطرناک درد انسان احساسوي په هغه حالت کې. نو دغه یو درې نوې دي او دغه که تاسو په هر ځای کې ولیدل دغه نمونه دي، کوشش وکړئ چې په باندې نوم کېدی او مریض فالو اپ کړئ. الله دې وکړي چې ټول ترې استفاده وکړي، که بیا هم د دې په خاطر چې بهتر یې کو کمنټونه پرېږدئ. ان شاء الله کوشش به وکړو چې تاسو ته د دې نه بهتره تشریح کړی شم. د الله په امان، ښه ورځ ولرئ ټول.